په خیبر پښتونخوا کې په ناقص کارګردګي او مالی بحران سره مخ د 14 یونیورسيټو د بندولو تجویز ورکړی شوی دی. د زریو ویلي دي چې د جامعاتو د ټاسک فورس کمیټي برای اعلی تعلیم د جامعاتو له کارګردګیو په معاملاتو تحفظاتو اظهار کړی دی. ټاسک فورس د فیصلو به د کابینې نه منظوري اخیستلی شي. زریو تر مخه په تېر دوه اجلاسونو کې په دې اړه خبرې شوې دي او په 11 جولای به حتمي فیصله کولی شي. د صوبایي ټاسک فورس برای اعلی تعلیم کې شوي فیصلو منظوري بعد کابینې نه اخیستلی شي. خبر درکو په خیبر پښتونخوا کې په ناقص کارګردګي او مالی بحران سره مخ د 14 یونیورسيټو د بندولو تجویز ورکړی شوی دی. زریو ویلي دي چې د جامعاتو د ټاسک فورس کمیټي برای اعلی تعلیم د جامعاتو د کارګردګي او په معاملاتو تحفظاتو اظهار کړی دی. د ټاسک فورس د فیصلو نه د کابینې نه منظوري اخیستلی شي. د زریو تر مخه په تېرو دوه اجلاسونو کې په دې اړه خبرې شوې دي او په 11 جولای به حتمي فیصله کولی شي. د صوبایي ټاسک فورس برای اعلی تعلیم کې شوي فیصلو منظوري به د کابینې نه اخیستلی شي.